الټو والا بیرته لاړ ستنو ته وګوره ستنه لاړه ستنې لاړې ستنې واوره کنه دا ازې واچاو ازې واچاو زه ستنه لا سکے سر راځي ښه شتیږي دا ستنې لاړه اګاړه به وباسه هغه الټو مړه زنانه ولوېدې خیال یې پر هلکه دغه ځای خطرناک دی یاره دا ګاډه وباسي ارسلان رشید دغه دا ځای جزو سرخه یاره هغه سړی غریب و هغه شین علي ته واړی نه کسان به سراله دا ګاډه وباسي ستنې خو لاړې تباهي نه هغه ځای وصولیږي ځای چې زو سرودار روډ باندې ډېر زیات نه دا ګاډي دغه وباسي دا دوه درې نو ښه به یاره دا وګوره ستنې د ګوره د ستنې غیمه جوړه کړه دا به دا نور هم درې اړی دا اړی ګوره دې ستنې نمبر دی سر ځای چې زو ښه ځای چې زو